عزر عزر. السلام عليكم يا لالا يا رجوعي بخير وعلى خيراتي. دكتور جي مبارك سا. ایمان جی سلامت سر ڈاکٹر تا بلاڈ اچھا ہوئے اگر آتو ہے والدیر خبری مکو یہ پلا پستا چھر کا بیا بادا مخرا شیر دا شیر دا چائے راوڑی وا بادام یو خوڑ پستا اوخرم یا گرمی دک شیر دا دنا سر ظلم مکو لاڑ شنا رکو چبل مل مر اغلی نہیں اتلا نس دس سوری نہ کی چوزا سوری ولار سے خوشین تر ولار سے زم لاڑ اخ زب و بوچ شنا کرا تو دو با خبر مکو شنا کرا دک شنا بل مل مر اغلی نہیں بتک نو مو نہ خے زب لاڑ دتا دلی یوزا سوکر اغلی نہیں برت جدا ڈاکٹر سری نہیں شتن جو نو وقت ڈاکٹر تو لاڑے بالا تو لاڑ خلص خبر چش دی چنستل افشان دې دغه بل مل مر اغلی نه ولاړ د ولاړ نو اشور مشین نه د سیدې لا کوم ولا کوم د بیا وځ په کا شینه قرار شورم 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 چارزانو شینه شینه قرار شورې بنا بل مل ما انتظار کوا شورم شیخ نو وینې چې در سیدې لا کوم اس بونه کې بجې کې بونه کې بونه کې آرام شینه خدا ایو میل مرا و ما کر میل مل راز یو ته بدبخت را لک شنه کرا نه می وبو ته پرز نه بل شي ته پرز دا دی ګوره خوای بعد کړل ولی ته میل مل راز ای صاحب یی خنا وا تل ته کوګی بچانا ته ګولی خیر نه زمو لار سن دا څه چمونې شروع کړی ته لاینه لاینه مسه ال ته خبرې مکو خو زبر د کوسې سم میل مل تر نه زمو لار سن بعد شه ته وزه د کوسې سم میل مل را تر وای نه دی ډوډۍ درک ستا سن ته پسو کړم ما به ځل نه شه مل مرازه دا چې غیبی مل مراوله السلام علیکم مل مراله بدبخت پر علامې سپاراله وره السلام علیکم الله فلاینسه رینا